سلام ستړي مشهید وای اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. کرنه ریاست وای روان کال په ننګرهار کې د وریجو حاصلاتو د بخوا په پرتلا ډېرې شوې. د ننګرهار ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي چې په دغه ولایت کې د شولو کروندې څه باندې اوه سوه اویا هکټره زیات شوې او د حاصلاتو کچه هم د تیر کال په پرتلا ډېره شوې ده. د ننګرهار د کرنه ریاست چارواکي وایي چې په تیر دیارلس اوه نوي یم کال کې د دغه ولایت په څوارلس زره او څلور سوه دوه نوي هکټره ځمکه شولې کرل شوې وې چې د حاصلاتو کچه یې یو دېرش زره او یو سلو نولس میټریک ټنه وه، خو سږ کال دا کچه اوه سوه اویا هکټره زیاته شوې ده. د ننګرهار د کرنه ریاست وایي چې د دغه ولایت د شولو کروندې او حاصلات یعنې کرنیز تنوب ته په کتو هر کال بدلون کوي. د یاد ریاست د چارواکو په خبره په ننګرهار کې بزګرانو ته د قطار په ډول د شولو نندریزې کې د جوړول هم د شولو د محصولاتو په زیاتوالي کې مرسته کړې ده. او ولسمشر غني د افغانستان لپاره د یونسکو او آغا خان بنسټ له استازو سره د هرات مسالې د پنځم مینار د ژغورنې په اړه خبرې کړې دي. لارګه د خبره شوې خبر پاڼې له مخې ولسمشر غني اطلاعاتو فرهنګ وزارت ته دنده سپرلې چې له آغا خان بنسټ سره په ګډه ژر تر ژره د هرات مسالې د پنځم مینار وضعیت دقیق وڅېړي او د بیا رغونې لپاره یې عاجل اقدامات وکړي.